دا خواله سره ده، خواله صرف دا نه ده چې انسان چې د انسانانو سره وکړي یا داسې دنیایي لکه داسې مخلوق سره کنه. خواله چې ده دې ته وایي، لکه مثال زه اوستا اوسته چې ده په دې ویډیو کې اوس یو داسې خیمه، یو ایډیا ده ته خیمه چې مطلب ثواب ته څنګه ګټلی شي. مثال اوس راځئ ما سره دا دیره ده، په دیره کې چې ده لکه دوبۍ ټوله ښایسته ده، خو دا یو نیم ځای پکې داسې چې هغه ډېر زیات بدرنګ وي. هغه ولې بدرنګ وي؟ یا خو کاروباري لحاظ سره ځي، یا چې دی مطلب هلته د هغه ځای کې چې کوم خلک اوسېږي د هغې لکه مطلب، بس تاسو ته به زه اوس یا ملکونو نومونه نه اخلم، ښه خبره نه ده. لاړم ښه شیخ شومه د خیر. نو خبره داسې ده چې اوس ګورئ، مثال ښه دا اوس وګورئ، دا خبرې داسې دي، دا چې دي هغه بنګالیان چې دغه اچوي وشوې سپاري کسي شي، هغه خوري، هغه دلته بیا توکي داسې دغه شول، دا پان ورته وایي، دغه یا دغه شول. نو دا د خلکو د لاسه دا ځای څخه شوی دی، د خلکو د لاسه، دا دغه د وجې نه دي وشوې. دغه شان چې دی اوس وګورئ دغه ځای شو ښکاري، لکه دغه شان دی چې دي که نه دا وړې وړ. اوس زه تاسو ته یو بل شي څخیم، هغه یو بل شي د تخیمه. اوس ګورئ دغلته به چې دی که نه هر وخت کچره پرته وه دې ځای کې، دلته به چې دی د خلکو به دا کچرې راوړلې او دلته به یې لړه کولې، لکه څنګه چې اوس هم پراتې دا شو دا شو. نو ما څه وکړل؟ ما داسې کار وکړو، ما چې دی دغلته دا ډبې کېغوستو، دا ډبې وګورئ کاري صحیح شوه، دغه ډبې مې کېغوستو. نو اوس پکې دا ګورئ، ما پکې دا بوتل کېښو او دې کې نورو خلکو پکې بوتلې ایښې دي، کچرې پکې ایښې دي. نو ثواب چې ته په هره طریقه ګټلی شي، که هغه مثال د انسانانو سره ښه کې او یا که داسې لارې کوڅې سره. نو د هغه ځای نه چې دی اوس هم چې دی خلک عادت شوي دي، یو نیم ډبې لړه کړی دی، ټول رنګونه هغه دغه رنګونه نه دي، د هغه سپاري مپاري چې خوړلې پوه شي پان مان شو دا یې توکړی، خو دا ډبې مې دلته ایښی دی. نو اوس په خلک کچره دیږي اچوي. نو زما ایډیا څنګه وه؟ خوښ هم شوه. نو دغه شان دی چې دی یو نیم ټایم کې به داسې یو کار کې چې پوهېږي چې په دې کې یو انسان ته خیر رسي، نو هغه کار کوي. په دې چې دی بس تا به هم زندگی خوي خوشحاله وي او خلکو ته به هم سهولت وي او لارې کوڅې به هم صفه وي. نو دغه شان دی حساب یې. نن زما دا یختم داسې ګډوډ دي که نه، دا ځکه ګډوډ دي نن په دوبۍ کې ډېره هوا چلي، ګرمي شته ده او هوا هم چلي. او دا اوس وګورئ دلته په لاره کې چې دی د ډبې ویشتې دي، بس څه به وي د خلکو ته پوه شي. یو نیم ټایم کې به چې دی داسې کار وکړي چې مطلب نه کول به کار ارګه چې دومره سیګرټس کې داسې چې دی کچره سیټ ته لړګه زوره سره شان چې دی په زندگی کې ښه ښه کارونه کوي، د خو کارونه چې دی خان چام وي ښه سیله ملاویږي. او دغه چې دی دا ویډیو جوړولو مقصد هم دغه وي چې زموږ څومره کشرانی پوه شي چې هغې لکه مثال دغه شان دي یو څه ګوري چې هغې هم دغه شان دي ښه کار کوي. نو زه هغه به هم چې دی خپله به هم چې دی هغې ته دغه سیله ملاویږي، هغه به بیا خپله خپله زندگی وروسته بیا ګوري چې د هغې په زندگی کې چې دی خوشحالي راځي او که خفقان. دغه شانتي چې دی زه کله کله داسې یو پوزیټیو میسج چې دی زه ورکوم دې خپلو وروڼو له، او چې خوښېږي نو یو لایک کوئ، کمنټ کوئ او ورسره چې دی شیرنګ هم کوئ. السلام علیکم.